سینوها 15مه برخه له کرته ستنېدل او د ازمیر نوي حالت پیل. په دې ډول له 3 کلونو وروسته چې په بابل، هاتي او کرت کې وم، په سوریه کې د ازمیر په لور روان شوم. زه پخوا ډېر خام وم، خو په دغه 3 کلونو کې د ژوند درس زه پوخ کړی وم. د سمندر باد او مستو څپو، د شرابو مستي او پخواني فکرونه راڅخه هیر کړل. کله چې به مې د بیړۍ پر دیوال تکیه کوله او د څپو ننداره مې کوله، نو د مینا څېره او اندام مې د یو خواږه خوب په شان سترګو ته درېدل. داسې یو خوب چې پوهېدم هېڅکله به یې په ویښه ونه ګورم. زه نېکمرغه وم چې مینا او د غویانو پر وړاندې مې د هغې نڅا ولیدله، او په دې هم خوشحاله وم چې ومې لیدل هغه یې د خدای په کور کې وژلې، ځکه چې بله تجربه مې ترلاسه کړې. مقصد مې دا نه ده چې ووایم د مینا په مرګ خوشحاله یم او یا مې د هغې د مړینې هیله کوله، بلکې هدف مې دا ده چې د دغه نجلۍ سره د اشنایي له امله مې د کرت ټاپو ولیده. دغه راز مې د هغه ځای حمامونه او تشنابونه ولیدل او د دغې سیمې د اوسېدونکو دودونه او رواجونه او پر خپل خدای د هغوی عقیده مې ولیدله، او د خپل خدای لپاره مې د هغوی سرښندنه ولیده چې یوازې یو سمندري مار و. دغو شیانو د لیدو له امله مې ډېره تجربه ترلاسه کړه چې له دې پرته مې دغه تجربه نه په برخه کېدله. تر هغه وخته چې انسان نوي شیان او پیښې نه وي لیدلي، ځان بشپړ ګڼي. خو له هغه وروسته چې پوه شي د هغه پر معلوماتو او علمونو سربیره په نړۍ کې ډېر نور علمونه او معلومات هم شته، نو ځان ورته کوچنی ښکاري او همدغه وخت په خپل عیب پوهېږي. له همدې امله بې علمه او بې خبره کسان ډېر ژر مغروره کېږي، ځکه چې فکر کوي په ټولو شیانو پوهېږي او په نړۍ کې تر ده لوړ او تکړه بل څوک نشته. له همدې امله کله چې ګورو یو نارینه یا ښځینه کبر لري او موږ ته په کم سترګه ګوري، باید پوه شو چې هغه ډېر احمق او ناپوه دی، او له دې کبله چې په څه نه پوهېږي، تجربه نه لري، نو ځان تر نورو لوړ ګڼي. څرنګه چې ازمیر ته ننوتم، ومې لیدل چې کور مې په خپل حال دی، خو غلو مې د کور ټول سامان لوټ کړی دی. ګاونډیانو زموږ نه نشتون نه استفاده کړې، کور یې په ډیران بدل کړی او میږې زموږ په کور کې منډې وهي. ګاونډیانو چې ولیدو له موږ یې کرکه کوله او اورېدل مې چې ویل یې هغه مصری دی او زموږ ټولې بدبختۍ له مصره دي. د ګاونډیانو له کرکې حیران شوم. زه په میلمستون کې استوګن شوم چې کاپتا څو تنه کارګران ونیسي او کور پاک کړي. زه چې ازمیر ته ولاړم، نو سره او سپین مې نه درلودل، ځکه 3 کاله نه وم راغلی. وروسته د سمندر کچ کونې د شرکت په لور وخوځېدم، خو هم په شک کې وم او هم ډار را سره ملګری و، ځکه هیله مې نه درلوده چې هغوی به زما سره او سپین په دغو شرکتونو کې مې پانګه کړې وه بیرته راکړي. خو د سمندر کچ کونې د شرکت مالکانو بیله ځنډه زما پانګه د هغې له ګټې سره یو ځای راکړه، او دا هم راته معلومه شوه په تېرو 3 کلونو کې چې زه نه وم او له دې سره چې څو بیړۍ ډوبې شوي دي، بیا هم زما سره او سپین تر پخوا ډېر شوي دي. د سمندر کچ کونې د یو شرکت مشر زه خپل کور ته وبللم او ویې ویل سینوها، له دې سره سره چې پر موږ ګران یې، ځکه چې پوهېږو تکړه ډاکټر یې او زموږ د ناروغانو درملنه کولی شي. خو باید درته ووایم چې د سوري خلک له مصریانو ډېره کرکه کوي، ځکه هغه مالیات چې فرعون یې له موږ اخلي ډېر زیات دي. څو ځله یې مصریان په لاره کې سنګسار کړل او د مصریانو کورونو ته مړه سپي او پیشیان ورچولي. له دې کبله چې پر موږ ګران یې، دا خبره مې درته وکړه چې ځان ته پام وکړې او پوه شې چې په ازمیر کې څه ډول چلند وکړې. زه په دې خبرې حیران شوم، ځکه 3 کاله مخکې چې له دې ځایه تلم، خلک له مصریانو سره ملګري ول او د مصریانو د دودونو او رواجونو تقلید کوو، هماغه ډول چې موږ په تبس کې د سوریې د خلقو دودونو تقلید کوو. کاپتا هم د هغه قربانو خبرې تایید کړې چې مخکې ماته کړې وې. او کله چې د سمندر کچ کونې د شرکت له کوره خپل کور ته ستون شو، کاپتا وویل داسې ښکاري چې موزي او شیطاني ارواوې د سریانانو په سرونو کې ننوتې دي. دا خلک لیون شوي، نور نه غواړي چې په مصري ژبه خبرې وکړي، او نه چې ما غوښتل خپله تنده ماته کړم یو ساقي خانې ته ننوتم چې یو جام شراب وڅښم. خو څنګه چې د ساقي خانې مشتریان پوه شول زه یو مصری یم، نو له هغه ځای راوایستلم.
ماشومان راپسې شول او زما پر لوري د قرغانو فضله مواد او کاڼي راګوزار کړل. کله چې پوه شوم په ازمیر کې له مصریانو څخه کرکه کېږي، بلې ساقي خانې ته ولاړم او دا ځل مې هېڅ خبرې ونه کړې. یو نه مې راواخیسته، په یو جام کې مې ننویست او شراب مې وڅښل. بیا زما مرۍ وویل په ساقي خانه ډېر په تکلیف وم، ځکه کله چې زه د اوربشو اوبه یعنې بیر څښم او د خلکو په ټولي کې ناست یم، باید خپله ژبه هم وکاروم او خبرې وکړم. د ژبې تړل راته ډېر سخت ول، خو له دې سره چې سر مې ټیټ و او په پیپ سره مې د اوربشو اوبه څښلې، خو اورېدل مې چې خلکو د مصر په فرعون او مصریانو پسې خبرې کولې. دوی مصریان رټل او ویل به پخوا ازمیر یو آزاد ښار و چې مالیات یې نه ورکول، خو نن سبا باید د دې ښار ټول اوسیدونکي فرعون ته مالیات ورکړي او زموږ بچیان له ماشومتوبه د فرعون په مریانو بدلیږي. ما جرأت نشو کولی چې ووایم د مصر فرعون د ازمیر د خلکو د ښېګڼې او خیر لپاره دغه ځای تر خپلې واکمنۍ لاندې راوستی دی. پخوا چې ازمیر د فرعون په ولکه کې نه و، نو درست کال به د سوري خلکو له یو بل سره جنګونه کول او هغو پشکو ته ورته ول چې ټولې په یوې کڅوړه کې اچولې وي، نشي کولی چې وتښتي او اړ وي چې له یو بل سره ونښلي او جګړه وکړي. سوریانیان د خپل زور خبرې کوي او وایي چې که په سوریه کې مو موجود پاچاهانو سره متحد شي، داسې قدرت به رامنځته شي چې فرعون به سره مبارزه ونه کړی شي. آیا دا خبره د منلو ده چې یو ورځ به دغه پاچاهان سره متحد شي؟ دوی هیڅکله هم نشي سره متحد کېدی. ما هغوی ته ځواب نشو ورکولی او د خبرو د اورېدو زغم مې هم نه درلود. په بیړه مې د اوربشو اوبه وڅښلې او له ساقي خانې څخه راووتم. له دې وروسته چې ما د کاپتا خبرې واورېدې، نو سریاني کالي مې واغوستل او له کوره ووتم. متوجه شوم چې زما مریا سمې خبرې کړې وې. خلکو له مصریانو داسې کرکه کوله او ورته غوسه ول، نو له همدې کبله مصریان مجبور ول چې له ځان سره ساتونکي وګرځوي. له دې سره چې خلکو به د مصریانو پر لوري د میوې پوستکي او خوسا کبان اچول، خو ما ته چا توجه نه کوله ځکه چې ما سریاني کالي اغوستي ول. ما خلکو ته غوږ ونیو چې دوی ولې شکایت کوي، خو وروسته پوه شوم چې ټول دغو مالیاتو له کبله خفه او شکایت کوي چې فرعون یې له سوریې څخه اخلي. دوی په دې نه پوهېدل چې فرعون د دې مالیاتو یوه ستره برخه په خپله د سوریې په چارو لګوي، او که د مصر غنم نه وي او یا ازمیر او د سوریې نور ښارونو ته د مصر غنم ونه رسیږي، نو خلک به له لوږې مړه شي. له دې سره چې پوهېدم خلک د مصریانو په اړه بدبینه دي، نو په خپل کور کې مې کتنځی پرانیسته. ځینې ناروغان ما ته راغلل، ځکه کله چې خلک ناروغه کېږي او په دردونو اخته کېږي، نو بیا د ډاکټر ملت ورته مهم نه وي، بلکې د دې پر خلاف دا وایي چې ایا ډاکټر تکړه دی او که نه، درملنه کولی شي او که نه. ځینې ناروغانو به شکایت کوي چې مصر اوس د وینې زبېښونکي په شان دی او زموږ د وینې د زبېښلو له کبله چاغ شوی دی. په داسې حال کې چې موږ کال پر کال بېوزله کېږو. د مالیاتو د ترلاسه کولو لپاره د مصر پلمه دا ده چې موږ ته یې پوځي چوڼۍ جوړه کړې چې امنیت مو وساتي. په داسې حال کې چې د مصر له لښکرو پرته هم موږ خپل امنیت ساتلی شو. یو لوی توهین او سپکاوی چې موږ ته شوی دا ده چې موږ نشو کولی خپل پوځي برجونه ورغو او نوې کلاګانې جوړې کړو. په داسې حال کې چې د نوې کلا د جوړېدا او د برجونو د رغولو لګښت موږ پخپله ورکوو. که مصر له موږ مالیات نه اخیستلی، نو موږ به نیکمرغه او سوکاله ملت وو. خو مصر د ملخانو د پوځ په شان پر سوریې پروت دی او ستاسو فرعون نیت لري چې خپل خدای پر موږ وتپي. په داسې حال کې چې موږ د هغه د خدای غوښتونکي نه یو او د خپل خدای عبادت کوو. ما وویل مصر د دې لپاره تاسې ته اجازه نه درکوي چې خپلې کلاګانې ورغوئ یا نوې کلاګانې جوړې کړئ چې دغه استحکامات د مصر پر وړاندې جوړوئ او نیت لرئ له مصر سره وجنګېږئ. تاسې مخکې آزاد واست، خو دا خبره مو هېره کړې ده چې پر مصر د فرعون له ولکې مخکې تاسې له بل سره جنګېدلاست او ستاسې پاچاهان په هر ولایت کې خپلواک ول. دوی له تاسې سره هر هغه څه کول چې د دوی زړونه غوښتل او شتمن او بېوزله دواړه د هغوی له ظلمه په تنګ شوي ول. خو نن سبا د مصر قوانین ستاسې ملاتړ کوي او د دې مخه نیسي چې د سوریې پاچاهان پر تاسې ظلم وکړي او شتمن او بېوزله د مصر د قوانینو تر سیوري لاندې دي.
ناروغانو به راته ویل د سوریې د پاچاهانو ظلم یو تور دی چې مصریانو لګولی او جوړ کړی دی، ځکه دوی غواړي چې موږ اړ کړي خپله پخوانۍ ازادي هیره کړو او د مصریانو مریان شو. خو که فرض کړو چې زموږ پاچاهانو پر موږ ظلم کو، بیا هم زموږ پاچاهان ول او دي موږ د پردیو تر ظلم د هغوی ظلم غوره ګڼو، خو نن سبا ټول د مصر د فرعون بران شوي یو او له دې پرته چې موږ له هغه سره کوم اړیکې نه لرو، هغه پر موږ ظلم کوي. ما وویل زه ستاسې په بدن کې د مریانو داغونه نه وینم، تاسې ازاد یاست، تر پخوا چاغ شوي یاست او دغه چاغي د دې ښوونه کوي چې ښه ژوند کوئ. که تاسې د پخوا په شان وست او د مصر قانون ستاسې ملاتړ نه وی، نو تل به مو د یو بل بیړۍ غلا کولې، ونې به مو غوڅولې، د سوریې په لارو کې هیڅ یو مسافر امنیت نه درلود. خو نن سبا څوک ستاسې کښتۍ نه لوټي، ستاسې د میوې ونې نه پرې کوي او له ګواښه پرته د سوریې هر ځای ته چې وغواړي سفر کولی شي. سوریانیانو زما دلایل نه منل او له دې وروسته چې ما لجبه شول، خپله ډالۍ به یې په کاوړ ماته راکړه او د وتلو په وخت کې به یې ویل له دې سره سره چې تا د سریانیانو جامې اغوستې، خو بیا هم یو مصری او هر مصری چې هر چېرته ژوند وکړي یو ظالم دی، ښه مصری نشته مګر دا چې مړ شوی وي. د خلقو له لوري له مصریانو عمومي کرکه ډېره شوې وه او زه متوجه شوم چې نور په ازمیر کې ژوند نشو کولی، ځکه چې که فرضاً خلقو زه نه وی وژلی، د هغوی کرکې زما ژوند تریخ کړی و. داسې ښکارېدل چې یو میلمه په یو کور کې وي او کوربه ترې کرکه وکړي چې په دې حالت کې په دې کور کې سړی له اوسېدو څخه سخت بېزاره کېږي. ما په ازمیر کې خپلې پیسې او پورونه راټول کړل او مصر ته مې د تللو نیت وکړه، ځکه له څو کلونو وروسته په پردیو هېوادونو کې نو مجبور وم چې مصر ته ستون شم او د خپل ماموریت راپور د مصر قمندان خرم هوب ته ورکړم، ځکه چې ما ته یې دنده سپارلې وه چې د نورو ملتونو او پاچاهانو له پوځي حاله معلومات راغونډ کړم. یوه ورځ سهار چې کله په ازمیر کې خلک له خوبه راپاڅېدل، متوجه شول چې تېره شپه د مصري سپاهي سر پرې کړی دی. خلک له دې پیښې وروسته د فرعون له قهره سخت وېرېدلي ول، خپلو کورونو ته ولاړل، دروازې یې بندې کړې او له کوره نه راوتل. دغه پیښه د دې سبب شو چې د فرعون او مصریانو په اړه د خلکو غوسه ستړې شي، خو زه پوهېدم چې دغه ارامي موقتي ده او له دې وروسته به د مصریانو پر خلاف د خلکو غوسه او قهر نور هم زیات شي. همداسې هم وشول او د دغه مصري عسکر وژونکي پیدا نه شول. 2 یا 3 ورځې وروسته خلک له کورونو راووتل او دا ځل په مصریانو نور هم په قهر وو. هیڅ مصري جرأت نه کوي چې له وسلې پرته له کوره راووځي او سړکونو ته ووځي. له دې کبله چې ما سوریاني جامې اغوستې، نو له ډاره پرته له کوره وتم او ځینې شپې به د اشتر معبد ته تللم چې تفریح وکړم، ځکه چې ازمیر ته له ستنېدا وروسته مې د تندې احساس کوه او د یو تږي سړي په شان وم چې نه پوهېږي دغه څه چې له هغې اوبه څښي په چا پورې اړوند ده. ما هم غوښتل چې فقط وڅښم. خو یوه شپه چې د اشتر له معبده راستنېدم، ځینې سوریانان مې ولیدل. یو پکې وویل داسې ښکاري چې دغه سړی مصری دی او که مصری وي باید سم شي چې بیا زموږ معبد ته ولاړ نه شي، ځکه چې دا زموږ لپاره د شرم خبره ده چې یو سنت شوی سړی زموږ له ښځو سره څملي او ساعت ورسره تیر کړي. بیا ما ته رانږدې شو او ویل موږ غواړو ته معاینه کړو چې پوه شو آیا مصری او که نه، ځکه هغه کس چې سنت شوی وي باید زموږ له پیغلو سره ویده نه شي. ما وویل ستاسې پیغلې یوازې په نوم پیغلې او باکرې دي او چې کله هغوی د سنت کېدا په هکله ستونزه نه لري او څه نه وایي، نو تاسې ولې شکایت کوئ؟ کله چې سوریانیانو زما خبره واورېده، پر ما یې حمله وکړه او زه یې پر ځمکه وغورځولم. زما سر یې پر ځمکه ووهه په دې ډول چې له ځانه سره مې وویل زما د عمر وروستۍ شېبې رانږدې شوي دي. خو ناڅاپه یو پکې وویل او دا خو سینوها ابن الحمار دی او د سوریې د پاچا ملګری دی. نورو چې دا خبره واورېده زه یې خوشي کړم، خپل مخونه یې په لمنو پټ کړل چې زه یې ونه ګورم او وینې پیژنم. په نارو سرو وتښتېدل. زه هم له هغه ځایه پورته شوم او کور ته لاړم.